السلام علیکم د ژوندون رادیو تلویزیون درنو لیدون خو ستړي مشي وخت مو په خیر ستاسو پام راړوم د ژوندون رادیو تلویزیون څخه د محل نیم ساعت خبري ټول دته ټولګه هم د مهمو مسایلو په سرچت پیل اوس محل په ټول هیواد کې وسوا یو اتیا کیلومتره سړک تر کار لاندې ده د ټولګټو چار وزارت مسولین وای اوس محل په ټول هیواد کې وسوا یو اتیا کیلومتره سړک تر کار لاندې ده په یو ولایتونو کې یو څلوېښت ترزګان فعال دي او په نږدې راتلونکو کې به په یو دېرش ولایتونو کې دو اویا ترزګان فعال شي په تیرو درې ورځو کې سیلابونو درانه مالی او ځاني تلفات اړولی دي مسؤولین وایي په تیرو درې ورځو کې په اتو ولایتونو کې د سیلابونو او طبیعي پیښو له امله درانه مالی او ځاني زیانونه اوښتي دي د لومړنیو راپورونو له مخې د دغو سختو سیلابونو له امله یو دېرش کسان شهیدان یو څلوېښت کسان له درکه څلور اویا کسان ټپیان شپږ سوه څلور کورونه په نیمه او بشپړ ډول ویجاړ شوي دا جمهوری نظام د پرزیدو لامل د دوه تړون نه بلکې خپل منځي اختلافاتو شنون کې وای دا دوه تړون د جمهوری نظام د سقوط پورې اړه نه درلوده او دا تړون یوازې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره شوی و د دوه تړون چې و هغه مطلق د خارجانو د وتلو موضوع چې هغه د افغانستان څخه خارجان ووځي او د اشغال ته د پای ټکې کښېږي د خارجانو دا تقاضا وه چې دوی د وتلو لپاره یو لار برابره کړي یو د خټو پده جوړې کړي د هیواد کانونه په معیاري توګه استخراج کیږي ملت ته د حساب ورکونې په پروګرام کې دلاور وویل سړکونه د کانونو په بدل کې نه جوړیږي بلکې کانونه د وزارت له اصولو سره سم په قرارداد ورکول کیږي ځکه دا یو د سوال جایز ده چې د معدن مقابل سرک بیا خو معدن ورکو سرک جوړ کړه دا بیا نقصان پیښیږي معدن په اصولو د معدن د وزارت یو چاته ورکول کیږي هغه عوائد تخصیص کیږي د دې سرک د جوړولو لپاره خراغلاس اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته زه صفي الله منطقي یم اوس مهال په ټول هیواد کې وسوا یو اتیا کیلومتره سړک تر کار لاندې دی د ټولګټو چارو وزارت تخنیکي مرستیال عبدالکریم فاتح د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو په مرکز کې ملت ته د دولت د حساب ورکولو په غونډه کې وویل اوس مهال په ټول هیواد کې وسوا یو اتیا کیلومتره سړک تر کار لاندې دی فاتح همداراز وویل د سړکونو د ساتنې او د وزن د کنټرول په موخه په یویش ولایتونو کې یو څلوېښت تلې فعالې دي او دغه وزارت په پام کې لري چې په نږدې راتلونکي کې په یو دېرش ولایتونو کې دوه اویا تلې فعالې کړي څو د ډېر وزن د وړلو مخنیوی هم وشي نوموړي وویل چې دغه وزارت په پلان کې لري د روان کال په بهیر کې په بېلابېلو برخو کې څه د پاسه سل پروژې بشپړې او پلې کړي د ټولګټو وزارت تخنیکي مرستیال د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو په مرکز کې ملت ته د دولت د حساب ورکولو په غونډه کې وویل اوس مهال په ټوله هیواد کې اووه سوه یو اتیا کیلومتره سړک تر کار لاندې دي نوموړي همداراز وویل د سړکونو د ساتنې او د وزن د کنټرول په موخه په یوویشت ولایتونو کې یو څلوېښت تلې فعالې دي او دغه وزارت په پام کې لري چې په نږدې راتلونکي کې په یو دېرش ولایتونو کې دوه اویا تلې فعالې کړي څو د ډېر وزن د وړلو مخنیوی وسي سړک د حفظ و مراقبت دپاره دا ضرور ده چې وزن کنټرول شي د سړک برداشت لري هغه ته اجازه ورکړل شي او هغه وزن چې هغه د سړک د برداشت نه لوړ وي هغه بند شي کم اندازه و اوس په یوویش ولایتونو کې یو څلوېښت ترزګان فعال دي او په نږدې راتلونکو کې به په یو دېرش ولایتونو کې دو اویا ترزګان فعال شي تر څو چې موږ په ټولو ساحو کې وکولی شو وزن کنټرول کړو نوموړي وویل چې په دغه وزارت په پلان کې لري چې د روان کال په بهیر کې په بېلابېلو برخو کې څه د پاسه سل پروژې بشپړې او پلې کړي موږ غالبا چې دو پنځوس یا څه زیاتې پروژې داسې لرو چې هغه نیمکاره دي په دې رابطه تیر کال د وزیرانو په شورا کې تصمیم ونیول شو چې دغه پروژې یو ټولې بررسی شي
تر څو چې پرابطه نهایی تصمیم ونیول شي نو هغه د بررسۍ کمیټو خپل کار تقریبا بشپړ کړی دی او هغه پروژې چې بررسی شوي دي هغه یې لیږلي دي اقتصادي کمیسیون ته د نهایي پریکړې په رابطه باندې چې موږ هم هغه نهایي پریکړې ته منتظر یو. د ټولګټ وزارت د تدارکاتو رئیس زمان الدین حبیبي ملت ته د حساب ورکولو په پروګرام کې ویل چې د دې وزارت په لابراتوارونو کې د ودانیزو توکو د ارزولو ډول له څلور څخه څلوېښت ته لوړ سوی. ښاغلي حبیبي زیاتوي د لوړ تناز باروړونکو وسایطو د وزن کنټرول لپاره په یوویشت ولایتونو کې یو څلوېښت ترازو فعاله دي. به منظور جلوگیری و کنترل اضافه بار موترهای تناش بلند و نگهداری و مراقبت دارایی سرک در بخش‌های مختلف کشور از جمله تا فعلا در 21 ولایت 41 ترازوی فعال وجود دارد، چنانچه جهت کنترل و فعالیت دوامدار ترازوها 24 ولایت تعمیرها اعمار گردیده و همچنان 42 پای ترازو سیستم سولری آن فعال و تامین گردیده است. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د ګڼو ولایتونو په عمومي سړکونو کې کار پیل سوی چې په دې لاړ کې پلونه، استنادي دیوالونه او سړکونه شامل دي. غوښتنې دا دي چې د ټولګټو وزارت د سړکونو د پخولو پر مهال د کیفیت تر څنګ د پروژو د کارونو نه هم څارنه وکړي. په تیرو درې ورځو کې سیلابونو خلکو ته درانه مالی او ځاني تلفات اړولی دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایي چې په تیرو درې ورځو کې په ګڼو ولایتونو کې د سیلابونو او طبیعي پیښو له امله درانه مالی او ځاني تلفات خلکو ته اوښتي دي. د یاد وزارت ویان وایي چې په تیرو درې ورځو کې د هیواد په ګڼو ولایتونو کې د سیلابونو راوتلو له امله یو دیرشتنو ژوند بایللی او څلور اویا نور ټپیان شوي دي. دا دغه وزارت ویان زیاتوي چې دا دې سیلابونو له امله شپږ سوه استوګنیز کورونه ویجاړ او سلګونه جیربه کرنیزه ځمکه هم له منځه تللې ده. دا په داسې حال کې ده چې تیره شپه د وردګو په یو شمیر ولسوالیو کې مرګونو سیلابونو د لږ تر لږه 25 کسانو ژوند اخیستی او د راپورونو له مخې چې شاوخوا 50 کسانه له درکه دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ویان شفیع الله رحیمي وایي وروستیو سیلابونو په کابل، وردګو، غزنی، پکتیا، خوست، کونړ، نورستان او ننګرهار ولایتونو کې سلګونو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې او خلکو او عامه ځایونو ته یې درانه مالی زیانونه اړولي دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ویان وایي چې تیرو درې ورځو کې د هیواد په اووه ولایتونو کې د سیلابونو راوتلو له امله اته دیرش تنو ژوند بایللی، یو څلوېښت له درکه او رویا نور هم ټپیان شوي دي. دا دغه وزارت ویان زیاتوي چې دا دې سیلابونو له امله 900 استوګنیز کورونه ویجاړ شوي او سلګونه جیربه کرنیزه ځمکه هم له منځه تللې ده. د لومړنیو راپورونو له مخې د دغو سختو سیلابونو له امله یو دېرش کسان شهیدان، یو څلوېښت کسان له درکه، څلور اویا کسان ټپیان، شپږ سوه څلور کورونه په نیمه او بشپړ ډول ویجاړ شوي او 250 څاروي او سلګونه جیربه کرنیزه ځمکې حاصلات او باغونه له منځه تللي. د دغه وزارت ټیمونو، د ملي دفاع وزارت، د ټولګټو وزارت، سرې میاشتې، د ولایت مقامونو او نورو حکومتي بنسټونو او موسسو سره په همکارۍ د لومړنیو ساعتونو کې د سیلاب ځپلو سیمو ته ځان رسولی او زیانمنو ته د رسیدنې، د ژغورنې او پلټنې عملیات، لومړني خدمات او بیړنیو مرستو ویش یې مدیریت کړی. نوموړی وایي په هغو سیمو کې چې سیلابونه راوتلي ټولو ادارو ته سپارښتنه شوې چې د ټولو امکاناتو په کارونې سره خلکو ته مرستې ورسوي. دغه راز رحیمي زیاتوي په هغو ولایتونو کې چې د سیلابونو ګواښ شتون لري د مخنیوي لپاره یې د احتمالي تدابیرو سپارښتنه هم شوې ده. د ده پر وینا د روان کال له پیله تر دې دمه پورې ځپل شویو 90,000 کورنیو ته د خوراکي توکو مرستې رسولي دي. په ولایتو کې د سیلابونو په رامنځته کېدو سره پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ټیمونو ته په جدي توګه لارښوونې شوي تر څو ټولې سرچینې او امکانات همغږي کړي او سیمې ته یې ولېږدوي. همدارنګه د نور ولایتو پیښو سره د مبارزې ریاستونو ته لارښوونه شوې چې د احتمالي خطرونو پر وړاندې احتیاطي تدابیر ونیسي تر څو د پیښې رامنځته کېدو په صورت کې بیړنۍ رسیدنه وشي. د یادونې وړ ده چې دغه وزارت د ملي او نړیوالو موسسو سره په همکارۍ د 1402 کال د وري میاشتې له اولې نېټې څخه تر اوسه نږدې 90,000 کورنیو ته خوراکي، غیر خوراکي او نغدي مرستې ویشلي او دغه لړۍ روانه ده. همدارنګه د طبیعي پیښو له امله په تیرو
څلور میاشتې کې 214 کسان شهیدان، 360 کسان ټپیان، 3115 کورونه په نیمه او بشپړ ډول ویجاړ شوي، 3800 څاروي او د 140 جریبه څخه زیاته کرنیزې ځمکې، حاصلات او باغونه له منځه تللي. د یادونې ده چې وقایوي پروګرامونه زمونږ په لومړیتوب کې شتون لري او د کمیسیون غړو دولتي ادارو سره په همکارۍ او د افغانستان اسلامي امارت په ملاتړ سره په دغه پروګرامونو او طرحې عملي شي. په ورته وخت کې اوچا په افغانستان کې وروستیو سیلابونو ته اندېښنه ښودلې ده. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا وایي په افغانستان کې وروستیو اورښتونو او سیلابونو د کرنې برخې ته درانه زیانونه اړولي دي. په افغانستان کې 80% کورنۍ له کرنې خپلې اقتصادي اړتیاوې تامینوي، خو وروستیو سیلابونو دا برخه زیانمنه کړې ده. اوچا دا څرګندونې داسې مهال کړې چې په دې وروستیو کې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې تر سختو اورښتونو وروسته راوتلو سیلابونو لسګونه کسان مړه کړي او خلکو ته یې درانه مالي زیانونه هم اړولي دي. دا به داسې حال کې ده چې وړمه شپه د وردګو په یو شمېر ولسوالیو کې مرګونو سیلابونو د لږ تر لږه څه باندې 30 کسانو ژوند اخیستی او د راپورونو پر بنسټ چې شاوخوا 50 کسان لا درک دي. دا چې د جمهوری نظام د پرزیدی و لاملونه زیاد خودل شوی، خو تازه د اسلو د سول څیړنیز انسټیټیوټ په یو راپور کې د جمهوری نظام د سقوط لامل د دوهې تړون یاد کړی دی. په راپور کې راغلی چې امریکایی لوري په ښکاره توګه د افغانستان حکومت څنډې ته کړ او په وینا یې په دوهه کې د طالبانو سره خبرې پیل کړې چې په پایله کې جمهوری نظام نسکور شو. په همدې تړاو یو شمیر د چارو شنونکي د دې راپور سره مخالفت کوي او وایي چې د دوهې تړون د جمهوری نظام د سقوط پورې اړه نه درلوده، چې پر وینا یې دا تړون یوازې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره شوی و. خو ځینې نور بیا وایي چې د اسلو د راپور په تایید سره البته وایي چې د دوهې تړون د دې لامل شو چې جمهوری نظام سقوط کړي. د دوهې تړون که د جمهوری نظام نسکوریدل، د اسلو د سولې څیړنیز انسټیټیوټ په یو راپور کې ویلي د جمهوری نظام د سکوت لپاره د دوهې تړون په ښه توګه زمینه برابره کړه. په راپور کې راغلي امریکا د افغانستان حکومت څنډې ته کړ او له طالبانو سره خبرې پیل کړې چې په پایله کې جمهوریت سکوت وکړ. امریکا خپل هغه مهم مسؤلیت چې د افغانستان په وړاندې درلوده او د یو ولسواک او منظم سیاسي دولت ساتنه وه او له 2001 کال راهیسې یې ملاتړې وه شا کړه او د خپلو پوځیانو ویستلو ته یې لومړیتوب ورکړ. خو د چارو شنونکی سید اکبر هغه بیا وایي د دوهې تړون په مطلق ډول له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره و چې په وینا یې په پایله کې جمهوری نظام هم سکوت وکړ. د روسانو د اشغال راهیسې چې تقریبا اوس 3 کاله کېږي، افغانان د جهاد او د اسلامي نظام راوستلو هڅه کوله او د دې شاهدان دي. نو دا په اسلامي نظام چې دلته راغلي، هغه اسلامي نظام طبیعي جمهوریت ته منځه یووړي. نو معلوم دا خبره ده چې دا په دوهې په تړون پورې اړه نه لري. د دوهې تړون چې و هغه مطلق د خارجانو د وتلو موضوع و چې هغه د افغانستان څخه خارجان ووځي او د اشغال ته د پای ټکی کښېږي. د خارجانو هم دا تقاضا وه چې دوی د وتلو لپاره یو لار برابره کړي، یو د خټو پده جوړه کړي. خو ځینې نور بیا وایي د جمهوري نظام د پرزیدو لامل تر ډېره پورې د دوهې تړون و چې پر وینا یې نړیوالو په افغانستان کې د اسلامي امارت پرته بل بدیل نه درلود. یوازینی عوامل د سقوط پر نظام د جمهوریت په خپله هغه مجاهدین چې په قدرت کې وو، لکه جمعیت، لکه اتحاد، لکه حزب اسلامي، دا درست مجاهدین په قدرت کې وو. دوی د دولتداري په فکر کې نه وو. دوی په چور و چپاول، په غصب، په فساد کې دوی مصروف وو. دوی قوانین نقضوله، دوی دننه په هر کې ناست وو، لیکن زامن بادیګاردان اختطافګران وو. بناهن ناتو او ملل متحد جامع جانی دوی بل بدیل نه درلودله. دوی وویل چې راځئ د طالبانو سره به تړون امضا کړو، چې په هغه کې تړون یې چې امضا کړی ده، اوس طالبان هم په هغه تړون باندې پابند نه دي، ځکه دوی په رسمیت نه پېژني. بناهن
یوازینی عوامل د سقوط د جمهوریت خپل دولت او پرونی مجاهدین. د یادونې وړ ده چې امریکا په دوحه کې د اسلامي امارت مشرانو په نږدې دوه کاله مذاکرات وکړ چې په پایله کې جمهوري نظام وپرځېد او د اګست په 15مه اسلامي امارت بیا ځلي واک ته ورسېده. د قانون او پیچوړیم سرپرست وزیر شیخ شهاب الدین دلاور ملت ته د دې وزارت د حساب ورکولو په غونډه کې وویل چې سړکونه د قانونو په بدل کې نه جوړیږي، بلکې قانونه د وزارت له اصولو سره سم په قرارداد ورکول کیږي او عواید د سړکونو په جوړولو کې لګول کیږي. نوموړی وایي چې په راتلونکي کې به افغانستان د سیمنټو له اړخه پر ځان بسیا او بهر ته به هم صادر کوي. همدارس ښاغلي دلاور زیاته کړې چې له دې سره به افغانستان کې د سیمنټو بیه تر نیمایي راټیټه کړل شي. هغه زیاتوي چې د هیواد له ټولو ولایتونو څخه له سلو زیات هغه انجینران چې د کانونو په برخه کې د ماستری او دکتورا تر کچې زده کړې کړې وې راټول او په دې وزارت کې په دندو ګمارل شوي دي. په دې تړاو زموږ همکار زیارمل هوتکی ریپورت لري. د قانون او پېټرولیم سرپرست وزیر د حکومت د اطلاعات او رسنیو په مرکز کې ملت ته د دولت د حساب ورکولو په غونډه کې د وینا پر مهال وویل، په دې وزارت کې د پخوانی حکومت کارکوونکي پر خپل ځای دي او هیڅوک له دې وزارت په دې پلمه نه دي لیرې شوي چې په تیر حکومت کې دنده ترسره کړې ده. زموږ په وزارت کې د معدن او پېټرولیم وزارت کې یو کس په دې موږ نه لر کړی چې ته پخوانی سړی ته نو ټول دې موږ ورونه له موږ سره له پخوانه ډېر خوشحاله دي. الحمدلله معاشات هم ورته پورته کړي، ورته ټیټ کړي نه دي، امتیازات هم ورته ورکړي کم کړي نه دي، اعتماد هم زیات په باندې کړی دی کم کړی هم له پخوانه. نو ټول مامورین ټول کارمندان ټول رئیسان چې له پخوانه اوس هم موږ سره شته. نوموړي دغه راز وویل چې سړکونه د قانونو په بدل کې نه جوړیږي، بلکې قانونه د وزارت له اصولو سره سم په قرارداد ورکول کیږي او عواید د سړکونو په جوړولو کې لګول کیږي. وزارت محترم فوادی عامه او څه د معدنو او د تخصیص لپاره دا خبره ګوري تاسو په یاد ساتئ، د معدن په مقابل کې سړک نه جوړیږي، ځکه دا یو د سوال جایز ده چې د معدن مقابل سړک بیا خو معدن ورکړو سړک جوړ کړه دا بیا نقصان پېښوي. معدن په اصولو د معدن د وزارت یو چاته ورکول کیږي، هغه عوائد تخصیص کیږي د دې سړک د جوړولو لپاره چې هغه بیرته ملي بودیجې ته ځي او له هغې لورې نه بیا سړک جوړیږي. د قانون او پټرولیم سرپرست وزیر شیخ شهاب الدین دلاور وایي چې په راتلونکي کې به افغانستان د سیمنټو له اړخه پر ځان بسیا او بهر ته به هم صادرات کوي. ښاغلی دلاور زیاتوي له دې سره په افغانستان کې به د سیمنټو بیه تر نیمایي راټیټه شي او د سیمنټو نرخ به انشاءالله دومره ټیټ شي چې نیم په نیمه نه به هم کم راټیټ شي. له دې درې منرالونو نه غیر ضرورت لري سیمنټ زغالو ته، بهترین زغال موږ په افغانستان کې لګو، اوس د موږ زغال ځي بهر ته او بیا له بهر نه موږ ته سیمنټ راځي. د دې سبا د موږ خپلې فابریکې له خپلو زغالو نه او له خپلو منرالو نه په همدې چې کبه سیمنټ تولیدیږي. نو هم یې لاره لنډه ده، ځکه په هیواد کې دی نه دي، هم به خپل افغانان په کار ولویږي، هم به د موږ خپل منرالونه چې زغال دي، چینه ده، ګچ ده، سره خاوره ده، له دې نه استفاده وشي او داخل د هیواد کې به 20 میلیونه بورۍ تناب دي کې وروسته را روان ده چې نور فابریکې موږ ورکوو. د قانون او پېټرولیم سرپرست وزیر شیخ شهاب الدین دلاور ویلي د کندهار په شوراندام کې په سل جیره بزمکه کې د سیمنټو یوې کارخونې جوړولو تړون لاسلیک شوی چې په یو کال کې به د 1 میلیون ټنو سیمنټو د تولید ظرفیت ولري. سل جیره بزمکه د امیرونی صاحب له طرف نه تخصیص وله د دې لپاره چې دا فابریکه پکې جوړه شي. دغو شرایطو اصولو د معدن سره موږ دوی ته ورکړې. موږ په افغانستان کې د سیمنټو د تولید لپاره مکمل مواد لرو. سیمنټ ضرورت لري ګچ ته، افغانستان کې بی حسابه ګچ دی. سیمنټ ضرورت لري چینې ته، چینه په افغانستان کې بی حسابه ده.
نموړی همدار زیاته کړه قانون د ټول ملت شتمنی ده او سرپرست حکومت ژمن دی چې په قانونو سکتور کې عدالت شفافیت او مسلکی توب رامنځته کړي او د دې وزارت عواید خلکو ته اسانتیا او برابرولو په موخه د بنسټیزو ملي پروژو پر پلي کېدو ولګوي. کابل امنیه قومندانۍ د هغه کس د نیول کېدو خبر ورکوي چې له عامو خلکو څخه یې د تحصیلي برسونو په نوم په جعلي توګه څه باندې سل پاسپورټونه وړي وه. په کابل ښار کې د یوه سیاحتي شرکت مسؤول چې له عامو هیوادوالو یې 110 جلده پاسپورټونه په دوکه وړي وه، د شپږمې حوزې پولیسو په هڅو پاسپورټونه پیدا او خپلو اصلي مالکینو ته یې سپارل شوي دي. د امنیتي ځواکونو له لوري د یاد شرکت مسؤول تر پلټنې لاندې دی او ژر به د قانون منګولو ته وسپارل شي. د شپږمې امنیتي حوزې مسؤولین وایي د کابل پولیسو په یو لړ عملیاتو کې د هیوادوالو 110 ټوکه پاسپورټونه چې د نورو په نوم یو ګرځندویه او تروریستي شرکت ترې د تحصیلي برسونو په پلمه ټول کړي وه، د کابل ښار په شپږمه ناحیه کې موندلي او بیرته یې خاوندانو ته سپارلي دي. زمونږ په شپږمې حوزې ته یو څه تعداد خلک عارض شوي وو چې موږ دلته یو شرکت سیاحتي ته پاسپورټونه ورکړي دي. اوس زمونږ دا پاسپورټونه چې دي هغه نشته دی، شرکت قلف ده او صاحب چې هغه تښتېدلی ده. نو د هغې نه وروسته موږ خپل کشفي پرسونل په دې باندې وظیفه هم ورته ورکړله چې دا کشف کړي او په دې باندې کار وکړي. نو الحمدلله زمونږ کشفي پرسونل په دې باندې وتوانېدو چې دغه پاسپورټونه پیدا کړل چې په یو ځای کې هغې پټ کړي وو او دا پاسپورټونه هغه صاحب د پاسپورټونو ته اوس موږ تسلیم. له دې سره هم مهاله په هغه ویډیو کې چې کابل امنیه قومندانۍ خپره کړې عام خلک وایي د نور په نوم شرکت ته خپل ټول تحصیلي اسناد ورکړي چې د څو ورځو په تیریدو سره یې خبر ترلاسه کړ چې یاد شرکت جالي کارونه ترسره کوي. د شرکت بینالمللي نور یکی از شرکتهایی بود که ویزه تحصیلي میکشید، ما ویزه تحصیلي ایتالیا را به همراهش قرارداد کرده بودیم که بر ما قرار است بکشه حدود 25 روز پیش و پاسپورتها، شهادتنامه و تولدکار و همچنین بعضی اسنادهای دیگه هم بود که او را برش تحویل دادیم و بعد از چند مدت خبر شدیم که یادم فرار کرده، پاسپورت ها و دیگه چیزا هم رخت برده. همین شرکت تحصیلی سیاحتی نور تحویل دادیم و تقریبا 12 روز میشه که ازی آگاهی پیدا کردیم که پاسپورت همین تراول اجنسی فرار کرده. پا ورته وخت کې امنیتي بنسټونه ولسونو ته ډاډ ورکوي چې د دوی ځواکونه هڅه کوي چې د خلکو امنیت خوندي وساتي خو د خلکو پر همکاري ټینګار کوي. شپږمې حوزې ټول ولستم پیغام همدغه ده چې ښه په ډاډمنه فضا کې خپل په امنیت کې ژوند کوئ، هیڅ نوع مشکل نشته ده او که بیا هم یو څوک د امنیت اخلالوي نو موږ په خدمت کې یو. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم یو شمیر خصوصي شرکتونو په یوه او بله بهانه د خلکو پیسې اخیستې دي. غوښتنې دا دي چې سرپرست حکومت د شرکتونو ته د جواز پر مهال له دقت نه کار واخلي او په دغه برخه کې د څار وکړي. په 14 ولایتونو کې د تالاندې برېښنا او سیلابونو د راوتلو اټکل شوی دی. په یو شمیر ولایتونو کې د مرګونو سیلابونو د راوتلو په دوام د هوا پیژندنې ادارې په 14 ولایتونو کې د تالاندې برېښنا شدیدو بارانونو او سیلابونو د راوتلو خبرداری ورکړی دی. د ادارې نن په یوه اعلامیه کې ویلي چې نن او سبا په نورستان، کونړ، لغمان، کاپیسا، پروان، ننګرهار، کابل، لوګر، پکتیا، خوست، غزنی، وردګ، بامیان، غور، پکتیکا، زابل او دایکندي ولایتونو کې د تالاندې برېښنا شدید اورښت او سیلابونو د راوتلو اټکل شوی دی. دا د ادارې د اټکل له مخې چې په یو شمیر سیمو کې به د باران کچه له 15 تر 40 میلی مترو پورې وي. په دې وروستیو کې په هیواد کې مرګونو سیلابونو درانه مالی او ځاني زیانونه خلکو ته اړولي دي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرهنې ادارې افغانستان کې خوړو ته د اړتیاو د زیاتېدو په اړه په یو راپور کې ویلي چې د اقلیمي، سیاسي او اقتصادي ناڅاپي بدلونونو له امله په دغه هیواد کې له هرو 5 تنو دوی د خوړو له پلوه خوندي نه دي. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې یا اوچا نن په خپله ټویټر پاڼه یو راپور خپور کړی چې پکې ویل شوي سختې او پراخې وچکالۍ او سخت ژمي له وړاندې د بزګرانو په ژوند اغیز کړی او د محصولاتو مصارف یې لوړ کړي دي. په دې راپور کې ویل شوي چې په داسې حال کې چې 80% کورنۍ د خوړو او عاید ترلاسه کولو په برخه کې په کرهنه باندې متکی دي، د معیشت په برخه کې بشري ملاتړ برابرول ډیر زیات مهم دي.
اوس هم پام وکړئ د کابل په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیروایو ته. او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو لوی ښارونو د هوا حالت. او دا هم د خبرونو فایل له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه په مننه. دا به د ژوندون راډیو تلویزیون څخه نیم ساعته خبري ټولګه ستاسو وړاندې کړه. تر بیا مو په ستاسو رب سپارم. الله مو مرشه. ښه وخت.